د ضلع خیبر عموما او لنډی کوتل خصوصا دې بدقسمتۍ ته وګوره چې ښایسته ښکلي بارانونه وشي او دلته اوبو ډېر زیات مشکل دی چې زنانه په کیلومیټرو کیلومیټرو لرې نه په سرو باندې اوبه راوړي او دا چې کومې اوبه دي نو دا تاسو ګورئ دا ضایع کېږي. په کار خو داسې وه چې دې دپاره چې کوم باراني ډیمونه هغه جوړ شوي وی دې دپاره څه پلیننګ څه ډیولپمنټ وای چې دغه کومې بارانونه وشي او دا اوبه ضایع کېږي چې دا د دې خلکو لپاره دا اوبه په کارآمد راتلی دې نه مستفید کېدی او دا دلته چې کوم اوبو مشکل دی نو دا ورسره حل کېدی. خو چونکې دلته هیڅ څه پلیننګ نشته څه ډیولپمنټ نشته څه منصوبه بندي نشته څه سنجیده کوششونه نشته اقدامات نشته نو دغسې اوبه چې کوم دی دا اوبه موږ نه ضایع کېږي. زنانه چې کوم دی زنانه په تکلیف کې وي هر سړی اوبو نه ژاړي چې اوبه نشته دی او زنانه مو په سرو باندې اوبه راوړي. خو که بل خوا وګورې نو دغسې بارانو کې چې اوبو ډېر ضرورت تر پوره کېږي د اوبو سطح ورسره ښه کېږي نو دا اوبه موږ نه ټولې ضایع لاړې شي. دا چې کوم نعمت دی نو دا ټول موږ نه په خوړو کې لاړ شي او لنډی کوتل چې کوم ضرورت دی جمرو چې کوم ضرورت دی د باډې چې کوم ضرورت دی نو دلته هیڅ قسم څه پلیننګ نشته څه ډیولپمنټ نشته څه سنجیده کوششونه نشته نه حکومت طرفه شته نه پارلیمنټیرین طرفه شته او دا چې کومې اوبه دي زموږ نه په خوړو کې ضایع شي او دا موږ کارآمد رانولو. دا چې کوم دی د دې علاقې اوبو کومه ستونزه ده دې موږ سره فکر نشته نو که دا وای موږ به لږه دې اوبو چې کوم مشکل وای دا مشکل به موږ ته نه وای زنانه به په سرو باندې اوبه نه راوړی نو دا ستاسو ګورئ چې څو ورځې نه په خیبر کې یا خیبر پښتونخوا په نورو سیمو کې بارانونه کېږي سیلابونه وي غټ غټ توی او سیلاب وي چې پاک افغان شاهراه لنډی کوتل په سیمه جمرود په سیمه د دې توی د سیلاب د وجې نه بند وي. خو د بده مرغه دا کومې اوبه چې موږ نه په خوړو کې ضایع کېږي نو په کار خو داسې وه چې دې دپاره څه پلیننګ وای څه ډیولپمنټ وای څه منصوبه بندي وای باراني ډیمونه وای چې دا اوبه موږ کارآمد راوستی دا اوبه مو دلته اوبو چې کوم تکلیف دی څښاک اوبو چې کوم تکلیف دی دا به ډېره حده پورې کمېدی زنانه به په سرو باندې بې اوبه نه راوړی. خو د بده مرغه سنجیده کوششونه نشته دی حکومت او کوم ذمه دار چارواکي یا کوم سابقه پارلیمنټیرین دي موجوده پارلیمنټیرین دي او په دې کې عوامو هسې هم ضروري دي چې دا خپله دیرینه مطالبه وګرځئ چې دا کومې اوبه موږ نه ضایع کېږي نو په کار وای چې دې دپاره حل حسلې وکړه دې دپاره سنجیده کوششونه وکړه چې دا کوم اوبه یو لوی نعمت دی او په هر باران کې موږ نه دا ضایع کېږي دا اوبه موږ نه ضایع کېږي او په خوړو کې راسه لاړې شي او دلته چې اوبو یو لویه ستونزه ده نو دا ورسره نه حل کېږي. که باران وشي که واورې وشي نو د دې خلکو ته بیا هم اوبو مشکل وي زنانه په سرونو باندې اوبه راوړي او دغه اوبه ستاسو ته په سکرین باندې ښکاري دا اوبه موږ نه ضایع شي په خوړو کې راسه لاړې شي او موږ بیا لاس په ګریوان یو او فریاد کوو